بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ کمپیوټیشن ان میټلیب سٹارټ کړی و. په هغه کې مونږ اوسه پورې تقریبا چې دوه چپټر مونږ د آوټلاین مطابق دا مونږ کور کړل. دریم نمبر چپټر دی مونږ سره میتھمیټیکل اپریشن وذ اریز. دویم نمبر چپټر مونږ ټول په اریز باندې وکړو یا په میټریسز باندې وکړو. اوس مونږ سره که تاسو خیال وکړو میتھمیټیکل اپریشن په اری باندې یا په میټریسز باندې ایډیشن دی، ملټیپلیکیشن دی یا سبټریکشن دی، دا اپریشن په میټلیب کې په میټریسز باندې څرنګه کیږي. په تیر کې مونږ مختلف ریلیشن په بلټ ان فنکشن مونږ داسې مینولي مختلف 2 ډایمنشن او چې کومې مونږ سره ویکټر اری و لینیر هوریزونټل او ورټیکل لینیر اری دا مونږ کتلی و چې دا مونږ څرنګه کې کریټ کړی شو. په دغه چپټر کې به مونږ مین فوکس په مختلف میتھمیټیکل اپریشن اکا لینیر یا ورټیکل اری وي او کای مونږ سره 2 ډایمنشن اری وي په دغه باندې وګورو. دلته په دغه سلایډ کې مونږ ایډیشن او سبټریکشن نورمالي مونږ سره په عام میتھمیټکس کې د ایډیشن او د سبټریکشن لپاره څه رول دی مونږ شي کو دوا میټریکس په کله په خپل منځ کې ایډیشن یا سبټریکشن کیږي. کله چې نمبر اف رو نمبر اف کالم د دواړو یا سیم دغه خینه خالف د سیم آرډر مونږ سره میټریکس وي نو په کې به دا اپریشن کیږي. مطلب دا چې موږ سره 2 کراس 2 میټریکس وو په کې بم کیږي دواړه 3 کراس 3 په کې بم کیږي 4 کلاس 4 مطلب نمبر اف رو په فرست کې د نمبر اف کالم او د نمبر اف کالم د فرست د نمبر اف دویم کوم کالم دی د برابر نو چې دواړو کې دا برابر وي نو دا به موږ سره شي کې بیا دغه اپریشن سره کې بدلته موږ میتھمیټیکلی ایډیشن کتلای دی. ګوره فور ایگزامپل موږ سره چې کوم د ا میټریکس دی دغه کې په 1 1 انډیکس باندې یو ویلیو دا اني ویلیو دا ا والا بیا په 1 2 مطلب موږ په 13 کې ویلیو چې کله موږ په لاین کې څو د کالم نمبر چینج کیږي پیله موږ سره رو نمبر دی دلته 1 1 1 2 1 3 دا موږ سره دا 1 ریپرزینټ کوي دا رو او دا 1 ریپرزینټ کوي کالم دلته 1 رو او 2 کالم 1 رو 3 مطلب موږ یو 3 کراس 3 میټریکس د ا کې څه ډیټا واچاله کلم چې موږ په دغه باندې ایډیشن کې سبټریکشن کو نو دغه د 1 1 به دغه 1 1 سره شي کیږي یا ایډیشن یا سبټریکشن. بیا داسې دغه چې کومې موږ سره مطلب د 3 کراس 3 میټریکس سمیشن یا چې کومې موږ سره سبټریکشن دی دا به موږ سره 3 کراس 3 راوسی. نو موږ ویلې شو چې دغه ولنۍ انډیکس ویلیو دغه اپریشن به دغه د ولنۍ انډیکس سره کیږي او چې څه شی راشي یا به ریزلټنټ ویلیو کته ایډیشن کړی یو که ملټیپلیکیشن کړی دواړو لپاره دا سیم هغه دلته موږ ګرافیکلی مطلب یو عام جنرالایز اگزامپل باندې په دغه سلایډ کې بیا اوس زه بیا ته ایکسپلین کوم بیا ته په میټلیب کې وخاوم. خدلته موږ شي کړی موږ دستی تاسو ته مو وی چې ضروری نه 4 وخت به 2 ډایمنشن میټریکس وي 1 ډایمنشن میټریکس هم پوسیبل دی. په 1 ډایمنشن کې موږ سره وندا شي دی چې هر ایلیمنت مطلب فرست ایلیمنت په رو کې یا په کالم کې دا به په فرست رو یا په کالم د سره جمع کیږي and so on. زه اول اگزامپل موږ په چی په 1 ډایمنشن باندې کړی دی په 2 ډایمنشن باندې کو زه به راشم میټلیب لا په میټلیب کې به زه شو کوم زه به یو 1 ډایمنشن میټریکس به جوړ کوم. فور ایگزامپل مو شي جوړ کړلو دلته مو جوړ کړلو یو x میټریکس میټریکس مو جوړ کو لینیر میټریکس جوړاوم هوریزونټل 1 3 5 فور ایگزامپل د درې ویلیو مو پکې واچالي یا پکې څلور واچو چې څومره پکې تاسو واچو انټر مکړو دغه یو لینیر میټریکس جوړ شولو. زه غواړم چې یو بل میټریکس هم کریټ کم د وای لپاره اخ کې بم زه څلور ویلیو واخلم فور ایگزامپل ما پکې څلور ویلیو واسطه انټر مکړلو. اوس که زه غواړم چې په دغه باندې ایډیشن یا سبټریکشن وکم نو دغه ډایمنشن د دواړو سیم دي چې سیم دي په دغه باندې ایډیشن او سبټریکشن کې دی شي. فور ایگزامپل دلته زه غواړم چې ایډیشن د x وکم او د y وکم نو دلته به څه وکم دا x چې کومې موږ سره میټریکس دی د x میټریکس سره به څه وکم دا y میټریکس چې کوم دی دا به سره په پلس اپریټر باندې دا موږ سره نورمال څنګه میتھمیټیکلی کیږي نو دا 1 به د 4 سره 3 به د 5 سره 5 به د 7 سره او 7 به د 8 سره انټر هم کړلو دا هیڅ شی وکړلو موږ سره چې په کوم انډیکس په پیلا ویلیو دا په دویمه هغه کې چې کومه موږ سره په فرست انډیکس باندې دا آی سره چیک دي سم پکړه که زه وګورم چې زه سره چیک کوم دا سبټریک کوم وای زه سبټریک کوم د چشي نه x نه یا x سبټریک کوم د y نه. فور ایگزامپل دلته ما ولیکلو چې y میټریکس y کې لګي ویلیو غاټي دي که مطلب آسیم کار به بیا هم کې په نیگیټیو کې براشي که x ته ولیکلو که y ته ولیکلو
بیا به زه چې وکړم ما ولیکلو ما پروسس ریورس کړو اول مو وای کړلو بیا مو ایکس کړلو مطلب که د وای میټرکس نه د سیکنډ میټرکس نه زه پهله وغواړم دا سبټریکټ کړم سبټریکټ مو کړلو نو دلته یې موږ سره څه راغلو د سبټریکشن ریزلټ راغلو دا خو یې موږ سره چې کله هوریزنټل لینیر رہی اون دا تاسو څه وکړو ترانسپوز یې واخلو بیا یې څه کړو بیا یې دا پروسس وکړو بیا به تاسو سره اون دا راځي مطلب د ایکس ترانسپوز واخلو د وای ترانسپوز سیمپل ګوره دلته زه د ایکس ترانسپوز اخلم زه به دلته څه ولیکم ما ولیکلو چې ایکس ترانسپوز دلته ایکس میټرکس باندې به دا ډیش وکم دا څه شو دا ترانسپوز شولو که زه غواړم چې زه د وای ترانسپوز واخلم زه به ولیکم چې وای دا میټرکس او دا څه د وای میټرکس اوس که زه د ایډیشن یا سبټریکشن د ایکس ترانسپوز واخلم د څه شي سره د وای ترانسپوز سره نو دا به موږ سره سپیلنګ خو مې صحیح ولیکلو که غلط مو ولیکلو خدا زه د وای د ترانسپوز سره دلته به ولیکم چې ایکس ترانسپوز پلس که سپیلنګ کې فرق وي دا لږ فرق پکې وي نو لږ ورته وښیي اټومیټیکلی سجیشن ورکوي که پکې نه وي دا پروسس به وکړي انټر مه کړلو څه شی مې کړو ویریبل نیم کې فرق شته دی دلته دا نشته دی داسې ده انټر هم کړو نه بلکې شته دی دا یې څه وکړلو ورټیکلی ایلیمنټ بای ایلیمنټ سره سم اپ کړلو نو مطلب موږ سره دا که هوریزنټل لینیر ری که ورټیکل لینیر ری وي موږ سره پکې میتھمیټیکل ایډیشن او سبټریکشن دا پکې پوسیبل دي